دا ولسی جرګې شمیر غړي باید استجواب شي. د مشرانو جرګې ځینې غړو نن په عمومي ناسته کې د دې ټکي په بیانولو سره وویل دا ولسی جرګې هغه استازي باید وضاحت ورکړي چې وایي په ولسی جرګه کې ځینې معاملې کېږي. تېره ورځ د ولسی جرګې ځینې غړو دا ادعاوې مطرح کړې چې ګنې د کابینې د یوولس وزیرانو په استیضا کې معاملې شوي دي. تیره اونۍ ولسي جرګې د کابینې اووه وزیران د خپلو پراختیایي بودیجو د 500 په سلو کې له کمې برخې څخه د لګولو په دلیل استیضا کړل. که څه هم د ځینو وزیرانو څرګندونو د ولسي جرګې د استازو قناعت حاصل نه کړ، خو ټولو یې له دې جرګې څخه د باور رایه واخیسته. همدا مسئله د دې لامل شوه چې د ولسي جرګې ځینې غړي د دغه وزیرانو په استهزا کې د ځینو معاملو ادعاوې وکړي. ځینو استازو خو ان د ولسي جرګې د لغوه کېدو غوښتنه کوله. اگر وکیل پول میگیره وزیر از کجا میده؟ یا از منافع، یا از دارایی دولت کشور، و یا هم از مافیای اقتصاد. وعده هایی که به مردم افغانستان دادیم ما انجام داده نمیتونیم. ما یکی از او کسا هستیم، لیست خود را جزی از او کسایی که استفان بخواهی بکنه اعلام میکنیم و آمادگی از رو داریم. از این خانه ای که این همه متهم شده و این همه توسط کسایی به گروگان شده از این خانه بیرون شد. با همدی حال که د مشرانو جرګې ځینو غړو د مسالې ته په غبرګون کې د ولسی جرګې د ځینو غړو د استجواب غوښتنه وکړه. باید هم مورد استجواب خود این وکل صاحبا قرار بگیره و باید قوه قضاییه رئیس محترم جمهور باید بیشتر از این سکوت نکنند و چنین جنایت های هولناک و مرگبار را یک بار دیگه باید در مقابلشان هم شورای ملی و هم مشرار جرگه باید از امروز باید اقدام بکنند. واکن در ممید است چه مش دی هم پخپل وینی و مش هم پخپل وینی و خلق در افغانستان خلق هم پخپل وینی و پخپل دی وایی در مطبعات که چه مشکل نست در باید اغا وکیلان چه در خبر که اغا باید دغه سناتورانو لولسمش را وغوختل چی دی لانجی د غسولو لپاره مداخله وکړي. د ښځو د حقونو یو مدافع بنسټ وایي په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پېښې ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دي. له دیموکراسۍ څخه د افغان میرمنو د ملاتړ بنسټ وایي که څه هم ښځو په وروستۍ یوه لسیزه کې په بېلابېلو برخو کې د پام وړ پرمختګ کړی، خو د ټولنې د دې قشر پر وړاندې ستونزې هم ډېرې دي. بلخوا د کابل د ښځو چارو ریاست مسؤلین هم په ټولنه کې د ښځو پر وړاندې ستونزې مني، خو زیاتوي چې په تېر یوه کال کې په دولتي ادارو کې د ښځو شتون 9 په سلو کې زیاد شوی دی. نور جزیات د زرپانی حسینی په ریپورټ کې. له دیموکراسۍ څخه د افغان میرمنو د ملاتړ بنسټ وایي بې سوادۍ، ناامنۍ، اقتصادي ستونزې او د قانون د پلي کېدو پر وړاندې ستونزې هغه موارد دي چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پېښې زیاتې کړي دي. د دې بنسټ مسؤلین وایي د قانون نه تطبیق او د دولت لخوا د کړو ژمنو نه عملي کېدل هغه ستونزې دي چې د دوی چارې یې هم ټکنۍ کړي دي. با اساس آمار کمیسیون اصلاحات اداری و خدمات ملکی و تایید اداره احصایی مرکزی، حضور بانوان به عنوان کارمند در ادارات دولتی به 22% بلند رفته است. بلخوا د کابل د ښځو چارو ریاست مسؤلین هم په ټولنه کې د ښځو پر وړاندې د ځینو ستونزو شتون تاییدوي، خو وایي په وروستي یوه کال کې د هیواد په کچه په دولتي ادارو کې د ښځو شتون 9 په سلو کې زیات شوی دی. ځکه چې دلته یو تشویش ورته موجود دی چې مثلا مخکې د دې نه چې طالب راشي او دوی په مرمۍ وولي یا د وظیفې نه لري کې دوی په خپله وظایف خپل یا خپلې دندې پرېښي دي او ورځ په ورځ دغه فیصدي د ښځو د حضور فیصدي په دولتي او غیر دولتي اداراتو کې ټیټېږي. د ښځو د حقونو مدافعان په وروستیو 11 کلونو کې په بېلابېلو برخو کې د ښځو پرمختګ د پام وړ بولي، خو په عین حال کې اندېښنې ښیي چې ښایي د نړیوالو ځواکونو له وتلو وروسته او هم له وسلوالو مخالفینو سره د سولې په خبرو کې دا پرمختګونه په اوبو لاهو نه شي. خو په خپله ولسمشر او نور دولتي چارواکي د تېرو 10 کلونو د پرمختګونو پر ساتنې ټینګار کوي. د افغانستان د چاپیریال ساتنې ملي اداره وایي که د کابل چاپیریال ته پاملرنه ونه شي نو تر راتلونکو 5 کلونو پورې به خلک له دې ښاره کډې کولو ته اړ شي. دغه اداره له دولت څخه غواړي چې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې ته د مهم وزارت په توګه لومړیتوب او بودیجه ورکړي تر څو د چاپیریال ککړتیا په مخنیوي کې پراخه هڅې وشي. عزیز کریمی په دې اړه ریپورټ لري. د کابل ښار ککړ چاپیریال تر اوسه هم د یوې ستونزې په توګه پاتې ده. هغه ښار چې ورځ تر بلې چاپیریال ککړتیا مومي. د افغانستان د چاپیریال ساتنې ملي اداره وایي چې د بودجې د کموالي له امله نشي کولی چې کابل ښاریانو ته د پاک چاپیریال زیری ورکړي.
د دغه ادارې رئیس له دولت څخه غوښتنه کوي چې دغه ادارې ته د نورو مهمو وزارتونو په شان لومړیتوب ورکړي. هغه وایي که چاپېریال ته پاملرنه ونه شي نو ښایي تر راتلونکو څو کلونو پورې خلک له کابل څخه کډوالۍ ته اړ شي. اگر توجه جدی نشه، من نگران هستم که 4 سال بعد، 5 سال بعد، شاید خدا والت نبیاره، شاید ما مهاجرین محیط زیست شیم از شهر کابل اگر به می ترتیب دوام بده. د چاپیریال ساتنې ادارې چارواکي د بې کیفیته تیلو کارول، دوړې او د ځنګلونو پرې کول د چاپیریال د ککړتیا لامل ګڼي او وایي ککړ چاپیریال د سرطان، ذهني کمزورتیا او نورو ناروغیو لامل کیږي. دغه اداره وایي چې افغانستان د 13 ملي پارکونو د جوړېدو وړتیا لري چې دوی یوازې په بامیانو کې د بند امیر ملي پارک پرانستلی او سهکل به د واخان ملي پارک هم پرانیزي. او دا هم اقتصادی خبر. د افغانستان د برېښنا شرکت وایي هڅه کوي چې د برېښنا د ضایع کېدو په مخنیوي سره له لږ برېښنا څخه ډېر استفاده وکړي. دغه شرکت له خلکو غوښتل چې د برېښنا له بې ځایه کارولو ډډه وکړي. په همدې وخت کې د برېښنا شرکت د چمتلي له مرکز څخه د کابل دشتې برچي ته د برېښنا یو بل لاین وغځوه چې 10,000 کورنیو ته به برېښنا ورکړي. نورحال د اسلم حجاب په رپورټ کې. د افغانستان د برېښنا شرکت وایي چې که خلک د برېښنا له بې ځایه لګولو ډډه وکړي نو په کابل ښار کې به د برېښنا د کموالي ستونزه تر ډېره راکمه سي. د دغه شرکت رئیس عبدالرازق سمدی وایي چې دمګړۍ په ټول هیواد کې 20% برېښنا ضایع کیږي چې 21% یوازې په کابل کې ده. نوموړی وایي چې برېښنا شرکت هڅه کوي چې په دې برخه کې د ستونزو په له منځه وړلو سره له شته برېښنا ډېره استفاده وکړي. په همدې وخت کې د برېښنا شرکت له چامتلي څخه د کابل ښار د دشتې برچي سیمې ته یو ډبل ساکټ بل مزی وغځاوه چې د 40 میګاواټه برېښنا د لیږد وړتیا لري چې د نږدې 100 برجونو په فعالولو سره به په نوموړې سیمه کې 10,000 کورنیو ته برېښنا ورکړي. د مسیر ازی میتونه 100 ترانسفارمر یا 100 برج فعال شوه و 30,000 فامیل ازی مستفید شوه که پروسه برق‌رسانی از او آغاز میشه. د برېښنا شرکت په وینا د کابل ښار 80% اوسیدونکي له برېښنا څخه برخمن دي چې د پاتې نورو لپاره هم هڅې روانې دي تر څو برېښنا ورته ورسول سي. اوس هم د اسعار بیان. یو امریکایی ډالر 4.50 پله، یورو 8.50 شل پله، انګلیسي پاوند 1.80. د امارات 11.40 شپېته پله، زر ایرانی تومنه 15.50 او زر پاکستانی کلدارې 3.50. او هم د هوا د حالاتو اټکل. سبا ته په کابل کې اسمان ځای ځای وریځ ده. تودوخه لوړه درجه 15 ټیټې وه. هرات اسمان شین ده. تودوخه لوړه درجه 40 ټیټې 12. مزار شریف اسمان ځای ځای وریځ ده. تودوخه لوړه درجه 26 ټیټې 15. جلال آباد اسمان ځای ځای وریځ ده. تودوخه لوړه درجه 40 ټیټې 15. او کندهار اسمان شین ده. تودوخه لوړه درجه 30 ټیټې 12. قدر منیدونکو د خپلو همکارانو له همکاري او ستاسو له ملتیا څخه مننه. دا مهالنی خبری سرویس چې په همدې ځای پای ته ورسېد. تر بیا مو علامل او مددګار شئ.